سلامونه می اومنه نیک هیلی ور سره گرانو لیدون کو تاسو ته هم ز زنگولی سلامونه ډالۍ کوم خدای دې وکړي چې تاسو اومنه خامخا یې منی بس اکا ور خو تا ته ښه راغلاست وایم او بیا قدرمون لیدونکو نه مننه کوم چې موږ سره په خپرونه کې دي او زموږ خپرونه ګوري او تر اخره باید ولې به نه ګوري خامخا به ګوري هغه دا ګل ملا همکارا او قربان امر کوه وای هغه دا هغه د ټوله خبره دې په هغه او دغه کې تېره کړه واوروره یو ښوونکي زده کوونکي ته وویلي چې دا نن ته ولې ناوخته راغلې ښه نو بیا زده کوونکي ورته څه وویلي زده کوونکي ورته وویلي که نه وایي خبره داسې ده چې د پلار مې له مور سره جنګ و نو ځکه ناوخته راغلم ښوونکي ورته ویلي نو دا خبره په تا پورې څه اړه لري د ناوخته راتلو پورې څه اړه لري وایي خبره داسې ده استاده چې یو بوټ مې د مور په لاس کې یو بوټ مې د پلار په لاس کې و یو بل ته ویل چې ولم دې ولم دې ولم دې ولم دې ویشتلې سره نه کوله هماغه و چې زه خپلو بوټونو ته انتظار وم نو دې څپلۍ نه لرلې چې پښو کړی وی کېدی شي بوټان به هغې ته پرېښی وی ځکه چې ښوونځی ته پاتې کېده څپلۍ دې پښو چمبره خېلو څه به راغله کېدی شي چې ژمی او که نه بوټانو نه نیک شي کېدی وه دا وګوره ښه اوس دا راته وایي چې بلبری مو راوړي دي بلبری ما سره یوه ډېره په زړه پورې بلباره ده ښه هغه موضوع چې ورته وایي که نه نو اکا پاکستاني پوځیانو نه دی د ننګرهار ګوشتې او لالپورې ولسوالۍ په دې باندې راکټي بریدونه کړي دي او د سیمو خلکو ته هم اختار ورکړی دی خبرداری ورکړی دی چې خپلې سیمې پرېږدی که نه خیر مو نشته د سر خیر مو نشته لا اله الا الله دا وګورئ دا کومې ورځې چې ته هم ښه حیران کړې دا کومې ورځې ته دې پرېښودلو یا پاکه پروردګاره همکار صاحب پخوا چې به د پنجاب بچي زړلې بیا به ورته ویلي چې سو جاو بیټا پټان آئے گا پټان آئے گا وی ویده شا چې افغان براشی اکا هغه نه ویده کېدو نو اوس به ویده کېدو اخا د دې خبرې په اورېدو بالکل او اوس نه دا راته وایه چې په دوی کې دومره جرأت له کمه شو ګوره دغه ځای کې پوښتنه راپورته کېږي چې دوی کې دا جرأت له کمه شو چې اوس دومره شول د کونړ غرونه خو یې راته نوش او جان کړل خلکو باندې بمباری وکړلې اوس ورو ورو رانږدې کېږي وایي یو سړي وزامن درلودل وزامن یې درلودل لورګانې نه لرلې نو هغه نو خو به الله تعالی خبرې که نه چې درلودې که نه خو په دې زمنو باندې حساب کېږي که نه او که نه اوه زامن یې درلودل او بس ښځه یې راغلله وایي یا سړیا وایي څه خبره ده وایي بس نن د چرګې هګۍ ورکه شوې ښه زامن یې راوغوښتل کېنول وایي بچو لاړ شئ د چرګې د هګۍ غمه وخورئ ښه د چرګې هګۍ ورکه شوې یو د په دې اوه زامنو داسې دا وګوره دا پلار مازه یې خراب شوې دي موږ باندې څومره ضروري کارونه پرېښودله او یوه هګۍ پسې هم لېږي یوه هګۍ څه شی ده بس ورکه شوه بس بله ورځ ښځه راغلله وایي سړیا چرګه ورکه شوه څه شی ورکه شوه چرګه ورکه شوه بیا یې زامن راوغوښتل وایي بچو لاړ شئ د هغې هګۍ پوښتنه وکئ پوښتنه او بس بچو یې ویلي اوس یې پوره ماغزه خراب شول د پلاره ځکه چې ورکه چرګه ده او لټۍ په موږ باندې هګۍ خو بس بیا لاړل سره بله ورځ ښځه راغله وایي غوا ورکه شوه بیا یې بچي راټول کړل ورته یې ویلي وایي بچو لاړ شئ د هګۍ پوښتنه وکئ بچو
بچه ویلی اوس خو بیخي د پلار مغزو کار پرېښوده ځکه چې چې ورکه غوا ده او دا هګۍ په مونږ باندې لټوي خپه هګۍ پسې دا وګورئ بله ورځ درام په دېوو ورونو کې یو ورور چا وویشتو مړی کو الله دا شپږ زامنې راټوله وای بچو د ما مغزه خراب نه دي دښمن اول راغی هغۍ ځان پټه کړه پټه کړله ودرېږه چې دوی پې باندې دردېږي که نه چې دوی پکې اوس څه وایي څه وایي تاسو په هغه هګۍ باندې ونه دردېدی بیا یې درنه چرګه پټه کړله ونه دردېدی بیا یې درنه غوا پټه کړه بیا ونه دردېدی دا دا اوس سړی درته وویشتو که نه اوس هم د هغې هګۍ پوښتنه ونه کوي که نه بس همداسې یو یو بمړه کوي دا خبره هغه اولین راکټ چې د کونړ په سرحدونو ولګېده که نه دا کړي کې موږ د همدغه میز له شانه وهله چې یا خلکو ویښ شئ ویښ شئ طوفان را روان دی دا څه شی کوي ویښ شئ چې څوک ویده یې راویښ شي که نه چې مړ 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 زه دې حیران کړم ستا د دې سترګو نه دینه خو ډار په کار دی چې مړی نو مړی به څنګه راویښ شي عجیبه سړی ته وله خود نه باندې مارواروته نارې وایي ویښ شئ نو پوه شي په خبره پوه شوم والله هېڅ پوهېږي څنګه خو نو چې ته زه ورته وایم چې ویښ شئ نو زه دې خپل ویده ولس ته غږ ونه کړم چې ویښ شئ هغوی ویښ شوي دي وګوره چې څه وایي نن زمونږ د ټول محمد قوم چې دلته کومه غونډه جوړه شوې ده په دې کې لوی لوی قومي مشران او دیني علما د خپلو سلاو سره راغلي دي او دغلته سره ناست دي تا په دې خاطر باندې چې د پاکستان حکومت له خوا نه د لالپوري په مربوطاتو کې چې نظرخیل ملاخیل یعقوبي او رینا او پارچا او دې منطقو ته اختار ورکړل شوی و او هغوی ته ویل شوي وو چې تاسې دا منطقې تخلیه کوي هېڅ قسم د هغه یې نه و معلوم چې د تخلیه وجه او علت یې څه شي او دوی څه ویلي چې نه د دغه ځای نه په دوی فیر شوی او نه دغلته د دوی د مخالفینو مرکزونه او ځایونه وو او نه د دوی د مخالفینو دغلته کوم فعالیت و قانی مشر یم زه دا خبره کوم چې د افغانستان خاورې ته څوک په بده ګوري هغه زما دښمن دی او دښمن یې ګرم او که چېرته د افغانستان تاریخ میمندو په هر ځایونو اوسه معلوم کړی دی په څه خاطر یې معلوم کړی دی چې د افغان په خاوره خفه کېږي دا ځان ده په خوږاخیلو نه ده دا په غونډه افغانستان ده زه وروره په قام خوږاخیل یم او دا لرګي د کنډه اوسېدونکی یم نوم مې ملک دلاور خان دی خوږاخیل داسې یو بادر قام دی چې پاکستان ته د دې نه مخکې هم خپله ایمانداري ښودلې ده ده نه دا خو ولسونه وو که نه قومي مشران وو که نه چې دا خبرې وکړلې اوس د هغه ځای دا چارواکي څه وایي کومه موضوع شته که نه ولې نشته د ننګرهار والي صاحب ګلاغا شیرزي تېره ورځ په یوه غونډه کې وویل که چیرې د پاکستان پوځیان یو راکټ هم بل د ننګرهار په ولایت باندې را خوشې کړي نو له ورته عمل سره به مخامخ شي دې ته وایي د نر بچی د شیر بادر هسې خو مونږ نوم پې باندې زمری نه دی ایښی ګوره مخکې چې مې ورته کیسه وکړله دا زمونږ د نورو ولایتونو دغه ځوانانو اخوا دېخوا خلک به وایي که نه چې زه په دې پولو کې تنه هغه پښتانه پراته دي که نه پرېږده چې خمبیره شي ګوره دا تنه د کونړ خبره نه ده دا د ننګرهار د ګوشتي ولسوالۍ خبره نه ده که نه لالپوري خبره نه ده دا د پوره افغانستان خبره ده په ګوشته به درته دا راکټونه راولي راولي که نه نو ولاکه د بدخشان هم تېنه په ارام پاتې شي که دې خلکو سترګې هم داسې سري ولاکه ته مزار هم خلاص شي هرات هم خلاص شي یو یو ولایت به هم ترېنه خلاص نه شي خو په کار دا ده چې اوس ټول لاسونه سره ورکو او د دې بلا مخه ونیسو یو موټی شو او ګوره په ګوشته باندې برید په ټول افغانستان باندې برید دی ودرېږه تا وجود کې
سونه گوتی دی سونه سونه ویختان دی پوز او گره صحیح ده کنه وجود خود تا ده کنه بلکل بلیگا وی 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 چکه